افغانستان د سر تور غمی وګي د تور غمی مګ یو کوټه غمی وګي د تر غمی وګي افغانستان بل خال غراله خو کی مونږ دې وځه ها موږ مړ دي وو Thank you.
ظالم پرونه مې خبرونه کړې ته هم دا درې ورځې سور راځو یو رقم وایرل شوی دی ¡Gracias!
أمي ما نوري ميوه ما شوي ما.